بسم الله الرحمن الرحیم بالکل خوشاله مې خپل پرفارمنس ښه او څنګه چې توقع کیږي د ما څخه هغه په لوبډل مشرق کې دا او یاده د یو لوبغاړي په حیث زه کوشش کوم چې ښه لوب وکړم د خپل ټیم لپاره او روان کوم ورلډ کپ چې ده د هغې دپاره هم خپل هغه ځایونه چې مقصد زه کولی شم چې ورلډ کپ کې ښه لوبې وکړم او ځان تیار کړم آماده کړم او بالکل په دومره کم هدف کې دومره منډې هدف یې سرول دا ډېر سخت کار ده زه ټول بلرانو ته خپل کریډیټ ورکوم ټول یې ښه توپ اچونه وکړه نو کوشش کوي چې رنوان میچو کې هم دوی همداسې توپ اچونه وکړي